قرآن حکیم دا رب العالمین کلام دے او زمونگا استاسو دا ہدایت تا پارا اللہ نازل کرے دے دا اللہ خبری دی او زمونگا استاسو پکیڑی رلوی فیدہ دا او یقیناً کہ دا اللہ خبر شوے دا اللہ کلام شو دا اللہ پا خبرو کی و دا اللہ پا کلام کی جی فیدہ نینو پسکے بھئی یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تو فرمائل ویتاسو کے کم یو کس بدا خبر خوخی کہ دے بازار تلاڑ شی دا سارو منڈے تا میلے تلاڑ شی او یو دو اوخان راولی داسی اوخان چی اغا دیر غٹی وی سربی وی مضبوطی وی او بے پیسو و تمیلو شی او بے گنانا اس چا سر ایسا زیادتی ظلم رشتدار سر بل چا سر نی کڑی مفت بے پیسو دعا اعلا قیمتی سربی اوخان ورتمیلو شی لذا چاخو خلا صحابہ ورد عرضو قدر اللہ رسول دا قدر چا خو خدا لیکن او خو اس قیمتی شیر دیا غدا مانا کی خوڑی قیمتی دا خدا ارچا خو خدا چی بازار تلار شی و خیراتی مفت ورد یو دو خیمی لو شی خی اعلا سربے غٹ و قبان والا او بید گنان گنام پکی نی نبی علیہ السلام او فرمائل چی خدا قرآن شریف دعا یا تونہ چی سب تلاوت کی دا د دو خانونه بهتر دی چې څوک درې آیاتونه تلاوت کی د دریو او خانونه غوره دی څوک چې سلور آیاتونه تلاوت کی د سلور او خانونه غوره دی دا چې ورپسې بیا ځه مطلب دا دی چې یو سړی ته دو خانې خیراتی مفت ملو شي بی ګنا او په هغې څومره خوشحاله شي ډېر زیات نو پا دو آیاتونو چه پا قیامت کے پا آخرت کے تعالی اللہ کم ثواب در کئی تب پا غیر دمر خوشحال شے چه دنیا کے پدے مفت و دو او خانو باندے بتا تا دمر خوشحالی نہیں ملو دادا قرآن شریف دا یو آیات او دا دو آیات و برکت یو بل حدیث پاک کے نبی علیہ السلام فرمائی چه اغے انسان چه اغا دا قرآن تلاوت کی و مزیدار کی الماهر بالقرآن مع السفرت الكرام البررا اغا فرشتے چه اغا رب العالمین تا دیری نز دیری اغا فرشتے چه دا اللہ دیری خوخی دی و دیری عزت مندی دی نو چه دا صبح خشتا و مزیدار تلاوت کی دا قیامت پر روز بدا سلی اغا فرشتو سرا یوزے اسی گراک اسی گی دا غی مرگر تیا کی بھئی او اغا کس والذی یتتاتع فیہ وہو علیہ شاق لہو اجران کم انسان چی دا قرآن پا لستو کے مہارت نلری رو رو یہ وی دا سی وی چی جب پکین خلی یو گنٹا کی لپخوارے یو یاد تلاوت کی دیر تکلیف سر قرآن وی اللہ فرمائی دلبم اللہ دو ثواب ورکی یو دا قرآن دا لستو ثواب و یو دا دی تکلیف ثواب یعنی دا سے ندر چکم سلے دیر ماہر دے اگر تب ثواب ملاوی گو چکم سلے پکے سم لستل نشکو لے اگر تب نمیلاوی گی ندوالو تب اللہ اجر ورکی نو دا قرآن حکیم دیر لوے برکت تے و دیر لوے خیر دے دا نبی علیہ السلام یو صحابی دے حضرت عسید ابن حزیر رضی اللہ عنہ دشپید قرآن حکیم تلاوت کی سہر وقت راغ پیغمبر علیہ السلام تے الوے وی بے گامی دا قرآن تلاوت کو او چکم کوٹا کی دل لگیوم تلاوت میں کونو پدے کوٹا کی ماسر یو اس تللیو زمان پدے وطن کی پخوا غریبی و کوٹے کمی منو یو کوٹا کی بخلق یو طرف تا پخپلو دکی دلو بلخوا بے پکی ساروی تللیو
نو دچ کما کوټه کې ناس نی مو تلاوت کوم دې کې زما اس تړلې دې وی دې کې زما دې اس ټوپونه جوړ کړل وی ما چې تلاوت بند کړ نو داغه ټوپونه غلی شو چې بیا می تلاوت شروع کنو اس بیا درونچا کې جوړې پر ټوپونه وای چې تلاوت می بیا بند کنو دا اس هغه ټوپونه غلی شو وی بیا چې به ما تلاوت شروع کنو اس به ټوپونه وای الله اکبر دا ولې چې زه تلاوت کوم نو اس ټوپونه وای او چې بندوم نه وای وی تلاوت می بند کړ دا اس دې خپو سره زما زوی د یحیا هغه اودو نو ما وی اس نه دا اس چې ته ټوپ کې پړې وشلی یا خپې را دیخوا کې زما په دې زوی چې ته خپې کې نه دي خو چې دې دې دروازې ته مې وکتل د کوټې نو د اوریا دې په شان یو شی راښکته شوی دی او په هغې کې د ستورو په شان چراغان دي او پړقېږي نه شنا رڼاګانې دي او برېښنا دي لکه د انسان چې دا خادي واده جوړ چې دا بلفونه راوړي او دا پړقا پلوقي کوي داسې چراغان دي او پړق او پلوق دی او اوریا د راښکته ده د دروازې مخې ته وی چې بار ته راووتم بیا هغه وریځ نه وه غیبه وه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې ده دا ټوله قصه وکړه او ته فرمایي تا ولې اوسی د دا تلاوت بنده و لسته به دي که نه ولې دې تلاوت بند کړ وی د الله رسوله ویارېدم چې اسې نه دا اس ټوپونه وی زما په دې زوی چې د خپې کې نه دي خو دا څه شی دا ولې اس ټوپونه وال او دا وریځ د څه وه دا په دې کې چراغان او دا خشته د ستورو غوندې پړقه او برېښنا د څه وه نو یو روایت کې د مطلق فرشتو ذکر دی او بلکې د اسمان ذکر دی اے او سیدا ستا د تلاوت لپاره د اسمان نه فرشتې راغلي دي را تلاوت یې اورېده دا نورانیت کې دا تا ته چې ښکارېدي دا د اسمان فرشتې وې ستا قرآن یې اورېده او که تا دا تلاوت نه وی بند کړې دوی به همدقسې ورته ناستې وې او تر ساره پورې به ناستې وې او سار وختي به د دې دنیا د مخلوق دا فرشتې لیدلې دا د قرآن برکت دی ګورې نو دا به ته نه وای اوهو اخو صحابهو تلاوت کو نو هغوی لیدې زما تلاوت خو له بخو به نه راځي که نه د صحابهو هغې نه به راتلی نه ته چې تلاوت کوې همدغه فرشتې راځي زه چې تلاوت کوم همدغه فرشتې راځي د قرآن اورېدو ته کېنی دا مخصوص فرشتې الله مقرر کړي بل انسان چې تلاوت کوي دې دې زاړه کې راولي چې فرشتې راغلي دي او زما را تلاوت اوري چراغان زما په کور کې جوړ دی خو صرف دا فرق دی چې فرشتې د کشف خاوندانو هغې دا صحابه د کشف خاوندانو هغې هغه فرشتې لیدلې د هغې نورانیت یې لیده او زمونږ هغه کشف نشته نو مونږ ته ځکه نه ښکاري مونږ ته نه ښکاري مونږ نینو زمونږ هغه مرتبه نشته او صحابه خو د کشف خاوندانو هغې به لیدل کول هغې به دا نورانیت لیده نو د قرآن تلاوت چې کوم ځای کېږي زموږ محدثین علما لیکي د دې حدیث نه دا معلومه شوه چې هلته کې فرشتې راځي غوږ ورته ږدي فرشتې نورانیت خوري او یو اعلی او بهترین انداز کې د خشته انوار او رڼاګانو چراغان مونږ یې نینو دا د قرآن برکت دی ګورې وروڼه د الله خبرې دي د الله خبرې چې څومره پخول ګوره وایي قرآن حکیم چې ته لولې ادب د قرآن شریف دا دی چې په خوشوازه باندې لولم ښه مزېدار خوشوازه سره او قرآن چې کله په خوشوازه لوستل کېږي قسم په الله چې په هغې کې کوم خوند دی ګورې که دا خوند په بل شی کې وي حدیث پاک کې راځي چې قرآن حکیم چې دی دا که سړی بار بار هم لولي زړېږي نه یو سړی دا نه وایي یاره بس دا صورت خو مه وایه که نه بس بل ووایه نه چې هغه یو صورت بار بار هم لولې چرته به هم په دې څوک تنګ نه شي دا به نه وایي چې ورې یو نات چې سړی دوه درې ځله واوري نو خلک وایي یاره دا اوس مه وایه بل راته ووایه چې هغه بل څلور پنځه ځله واوري نو ناتخوان هم بیا پړه کې وایي چې یاره دا خو هم خلکو واورېدي اوس خلکو له خوند نه ورکوي پرېږه بل به ووایو لیکن تاسو نه تپوس کوم چې د قرآن شریف تلاوت څوک یو صورت همیشه همیشه کوي څوک دا وایي چې دا دې اوس نه وایم بل به ووایم همیشه دا به مولوي صاحب خدای پاک دې ولا درجات د جنت بلند کړي هغه به دا آیاتونه وی عموما دا تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير نو يقرك مون له به خوند راکا هغه به همیشه وی او مون به دا نه وی چې یره بس دا ختم وایه بیا بیا بل وایه نه هغه به خوند ورکو مون له به خوند راکو نو خبر دا دا مسلمانانو رونو چې قران شریف دا الله خبر دي څومره چې قران په خوند سره لوستل کېږي هغه مې انسان له خوند ورته او بلکې دا نبی علیہ السلام یو صحابی دی
حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ دے پا صحابہوں کی خوش آواز. نبی علیہ السلام مبارک پخپل فرمائی اقرأکم ابی پتاسو کی خشتل استن کے دا قرآن شریف مزیدار استن کے اغا ابی ابن کعب دا مطلب اندر چگنی زیاد قرآن دیتا یاد دینا. آقا صحابہ تقریبا اکثر حافظان یہ سمر قرآن بنا دیلے دا اکثر ہوتا بیاد نا خشتل استن کے مزیدار کلے دا ابی ابن کعب کلے قرآن جو لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذلورت فرمائی ابی لگونی دا قرآن تلاوتو دیوتو اللہ رسول ستا مخ کے دا تلاوتو تو ویو ما مخ کے تلاوتو ویرا لخو میں دا غواری چھ سیب قرآن پا تاسو نازل دے نو چھ تاسو تلاوتو کے منگے وو لکن نبی علیہ السلام چھ با تلاوت کو ناغی با دمر اخوان کو چھ کافر با متو درے دے پکار داری چھ تاسو دا اللہ رسول قرآن اولو لے دربان دے نازل دے منگو تقوت کی دو وینا لو میں دا غواری چھ بلچانے لگو رو. نبی آوات نبی علیہ السلام فرمائی وی ما تا اللہ ویلی دی چھ دے عبیت ہوا چھ دا قرآن شریف تلاوت اور اللہ متشوق ہے اور اے دوتا اور یہ حدیث پاک کی راضی ہم بالکل ما اذن اللہ لشیئ ما اذن لنبی یتغنى بالقرآن اللہ یوشتم دمر توجہ نور کئی کما توجہ چی رب العالمین پیغمبر تور کئی چی کم وقت پیغمبر دا قرآن شریف تلاوت کئی پیغمبر چی کم وقت نبی علیہ السلام چی کلا دا قرآن تلاوت کئی نو اللہ دیر شوق سر دا دیخ پل پیغمبر دا تلاوت کئی چ اللہ لخوان ورکی رب العالمین او پشوق دا تلاوت اوری نبی علیہ اللہ پاک سوچو کا پدینو دا خوان کلام شکر نوی زدہ ملغواری چی تانا وورم او اللہوی چی دی عبیت ہوا چی دا قرآن شریف تلاوت دوکی اس دا تلاوت فرمائش دا عرش نا اللہ کر وی خا اللہ زمان نم اغشتے دے اللہ سمانی زمان نم اغشتے دے وی بالکل اللہ ستا نم اغشتے دے چی عبیت ہوا چی دا قرآن شریف تلاوت دوکی پا جلاشو دا خوشا لینا چی اللہ زمان نم اخلی دا قرآن دا خوشا وازے دا برکتنا دا تیو جلل چی تلاوت او نکلی شو خوشا وازے سر تلاوت نا مشہور قاری دی قاری عبدالباسد سے تاسو بنو موری دی لیو کیسٹو کی بے قرآن ام تاسو ہو خشتخ کل مزیدار تلاوت یقینو کمالا دیر خوان دا کی داگت تلاوت دی پک پل واقع ہے کہ اوزل بیانے وی مصر کے دی دا مصر ہو بیا کویت کے مرد وی دا مصر کی اماؤ پا مصر کے اغا زمانہ کی چکم بادشاہ جمال ناصر جمال عبد الناصر بادشاہ دا مصر دا او دا روسی او بادشاہ خروس چیف پہ ہوتا بے دا روس دا بادشاہ دا مصر پہ دورہ راگل نا عموماً چی دا بار دا بادشاہ راشی نو دا علاقی دا بادشاہ والا دا قل دا معازد راگوانی وی مونگا غفتی انو ناس تو لوئی میز لگے دلی دے میزونا لگے دلی دے دوڑے لگیا دا خوراک پروت تے یو طرف تا دا مصر بادشاہ ناستی دا وزیران ناستی مونگا پکے ناسیو بل طرف تا دا روس تا بادشاہ ناستی دا وزیران ناستی اگر سر چکم قافلہ راگلے دا وفد اناستی وی ناس چو دے کے خدا روسیان چی دی دی گورے خدا ام نمانی اللہ دی نمانی قرآن اگوی کم دے مانی وی چے دے دوران کی چی مونگ ناس چو نو دا مصر دا بادشاہ دا روس دے بادشاہ تا خروس چیف تا وی چی را کس تا خوخی چی او شیر تا وارو نو اکثر دا خلق پا دے دوڑے گارم دا دن لنگیو بلتا وارے دوڑا و سرن یو شیر تا وارو او تی وارا وا وی جمال ناصر ما تا اشارہ وکر چی قرآن تلاوتو وی زخو نوم تا یاد ما او خدا نو چی دم دو تلاوت کو مد اخو کافر بادشاہ دے خدا نمانی دا اللہ نمانی نو قرآن با سلسلی منی وی جمال ناصر ما تا اشارہ وکر بس وی ما دا قرآن چیز تلاوت شروع وی چی تلاوت میں شروع کو وی دمر خوند مال راک دی لکی بقبل تاریخ کے وی دمر خوند چی تا مال نورا کر او خوند پا دی راک چی ما دی رکی وی چی عبدالباسطا نور کل چی سوک قرآن ستا او رو تا تلاوت کے نو آغا اغا کسی چی پا دی قرآنی ایمانی مسلمان تا تلاوت کو نور کل دا مسلمان مخ کی قرآن لولا مسلمان خوی منی دا قرآن نازل اون کی منی چی پروردگار دا او عبدالباسط ننستا تلاوت تا اغا کس وگی خیده چی اغا دا قرآن ام نمانی و دا دی قرآن نازل اون کی اللہ ام نمانی نو ما وی چراش ننی خپ شوق وایا وی دا سی پا شوق ما دا قرآن تلاوت او کو چی مال جلا را اوی جلا سر میواز بند شو نور تلاوت میں نشو پولی وی چی ما مخو چت کو او می قتل نو آخر اس چیفم جلستر بنیو کی بیده دروس اگا وزیرانم جیڑی
مسلمانان هم جاړي. نو چې سترګې اوچې کړې، حالانکه په معنی هغوی نه پوهېدل چې داسې شی دی، چې سترګې کله اوچې کړلې نو خروس چې فورا د جمال ناصر نه پوس کوي، جمال عبدالناصر دا څه شی و چې ما واورېد؟ وی دا زمونږ جی کتاب دی آسماني، زمونږ په پیغمبر نازل دی، زمونږ خدا عقیده ده، زمونږ د ایمان دی. وی جمال ناصر په دنیا کې ګرځېدلې، هر قسمه کلام مې اورېدلې، سورناکې او په بله طریقه او په بله طریقه او ترنم کې هر شی مې اورېدلې دی. خو ما چې دا نن څه واورېدل نو په زندګۍ کې مې داسې ښایسته او خوب کلام چېته نه دی اورېدلی. دا حقیقت دی ایرونو، دا خو د الله خبرې دي که نه؟ د الله د ذات نه خوږ ذات بل شته؟ نشته. د الله د خبرو نه خوږې خبرې بله کوم ځای راغلي؟ د رب العالمین کلام او د الله خبرې د قرآن. عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه دا په دواړو سترګو نابینا ړوند دی، په دواړو سترګو بالکل ړوند، لکه زموږ د حافظ بشیر په شان. دا یو الله پاک بعضې وخت یو انسان له سترګې ورنه کړي، ړوند یې پیدا کړي. خو ګورې حدیث پاک کې دام راځي چې کوم انسان ماړون پیدا کړ او دې پہ صبر وکړي، شکر دی الله سترګې مې اړندې دي، څه خو په انم نه په لاسو پښو خو جوړې، شکر دی. او داس ماته خدای ته رسولی شم که نه؟ صبر پې وکړي. الله وایي دله بل شی بې جنت نه نه ورکوم، بل څیز نه ورکوم. حشر سره الله وایي بل شی نه ورکوم بې جنت نه، جنت به ورکوم، ځکه دا دوه عزتمن څیزونه مې ترې اخیستي دي. نو عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه خوش آوازه مزیده، دومره خوش آوازه لري چې پیغمبر علیه السلام دوه صحابه په بانک مقرر کړو. ای بانک به وایې تاسو، بانک هغه څوک وایي چې هغه خشته آواز لري، یو حضرت بلال او یو دا عبدالله ابن ام مکتوم نابینا. بخاری کې حدیث ته دی به سار بانک ته ناستو نو ده خو سبا نه لیده، نو صحابه به ورته آواز وکړه اصبحت اصبحت، هلکه سبا شو در باندې شا به بانک وایه، نو ده به بانک شروع وکړه. نو خوش خوش آواز او ځکه نبی علیه السلام د بانک دپاره مقرر کړی و. مدینه منورې ته نبی علیه السلام لېږلی و، لا هجرت نه دی شوی د نبی علیه السلام، او دی مخکې لېږلی دی چې صحابه کرام هم دي. د ده د خوش آوازۍ د وجې نه کافران را جمع شوي دي، او هلته کې میټینګونه کړي دي چې مسلمانان راغلي دي او زمونږ د پلار نیکه دین پسې راغستی دی او بربادی. او بیا دې چې کوم کور کې دی راو د حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه کور کې، هغې ته د کافرانو د مشران راغل یاره مونږ تا پسې راغلي یو او تاسو خلک راوستی دی او زمونږ د پلار نیکه دین پسې بد رد وایي او مسلمانان دي ځان ته وایي، دا وشړه، دا خلک لرې کړه وشړه. هغه ورته وایي صاحبه تاسو خو راشئ، د ده دا کلام خو واوره چې دې څه وایي، نو که غلط خلک یې نو تاسو دا وشړئ، که ټیک یې نو ولې راباندې بېګناه خلک شړئ؟ وایي ډېره ښه. یو یو براته او عبدالله ابن ام مکتوم ته به مخکې کو لږ د قرآن تلاوت ورته وکړه، چې هغه به د قرآن تلاوت وکړه به مسلمان. بل به راغي وایي دا لرې که شا به دا مسلمانان زمونږ د پلار نیکه دین پسې بد وایي، او که نه لرې کېږ نو ګورې تا سره هم زمونږ بایکاټ. یاره ته راشه لږ غوندې، د هغوی خبرې واوره، نو که خبرې غلطې نو بس ویشړه دننه به کدی نابینا دی ړوند صحابي ته به تلاوت ورته وکړه، چې هغه به ورته په خپله خوله تلاوت وکړه به الله مسلمان. خبره جوړېده جوړېده، دا دغې مدینې منورې چې کوم مشر و سعد ابن عباده رضی الله عنه، د خزرج قبیلې سردار دی، دی راغی او چې دې څنګه راغی دم په سترګې راوستې، ویل که تا د مکې نه څو خلک راوستلې ځان ته مسلمانان وایي، او زمونږ د پلار نیکه دین بدنامه یو هغې پسې خبرې کوي، نوې دین یې راوړلی دی، دا وشړه، که نه شړې نو بس ستا خلاف مونږ جنګ کوو. ته راشه وروره، خبرې خو د هغې واوره چې دننه به کاغه نابینا صحابي ته لږ د قرآن تلاوت ورته وکړه، چې د قرآن تلاوت یې ورته وکړه دا مله مسلمان دی. او بیا چې دې لاړ نو ټول قوم یې ناستو، قوم ته ودرېد، قومه زه څنګه یم؟ وایي ته خو ښه سړی نه لیونی یم که روغ یم؟ وایي نه، ستا غوندې هوښیار سړی بل کم نه. وایي که زه څه فیصله وکړم زما فیصله منې؟ بالکل. یاره وایي ما خو د هغې مسلمانانو خبرې واورېدې، هغې کې یو په سترګو نابینا دی، ډېر خشته خبرې کوي، خشته ښکلې قرآن وایي، او زه خو د هغوی ملګری یم، تاسو مهرباني وکړئ ملګری شئ. قسم دې په هغه مجلس کې په زرګونه خلک ناست و، او دا هغه وخت چې دا حضور پاک مبارک تشریف مدینه منورې ته نه دی راوړی، د سفر تیاری شروع دی، د هجرت تیاری شروع دی. الله په مدینه منوره کې هغه خلک د دغې نابینا صحابي د تلاوت د برکت نه په زرګونو مسلمانان کړل. تلاوت ته چې نبی علیه السلام مبارک راغی، فضا ورته مزیدار، د مدینې خلک ورته استقبالونه کوي، او ورته صاحبه ماشومانې جینکې شیرونه وایي،
مخکې نه ورته الله فضا برابر کړې وه، خلق مسلمانان شو. د چا د برکت نه؟ د عبدالله ابن ام مکتوم نابینا صحابي د قرآن د برکت نه. ګورئ قرآن کې خو ډېر لوی خیر دی جناب، د الله خبرې او د الله کلام دی. او دا نابینا صحابي په حضور پاک مبارک سونه ګرانو او په الله سونه ګرانو. الله اکبر. مدینه ش مکه مکرمه کې حضور پاک مبارک سره دغه ناستې داسې ورته وایي، د مکې سرداران راغلی دی یو میټینګ وو، په دې خبره باس شروع دی چې یاره د الله رسوله مونږ خوړه کېږي چې مونږه ایمان راوړو غلم کېږي، خو تا سره دا غریبانان ناست دي، دا ړانده در سره ناست دي، دا غلامان زمونږ نه مریان او نوکران در سره دي، نه مونږ ته شرم را دي چې مونږ دوی سره په یو پوړ باندې کېږو. ته مهرباني وکړه دا غریبانان ځان نه وشړه، نه مونږ به ستا قرآن واورو، ممکن نه مونږ مسلمانان شو. دا هغې دا مطلب و چې دا خپل هم دې پردي کړو، دا پرې وشړو، مونږ خو هسې نه خپلېږو. نبی علیه السلام مبارک وي داسې نه شي کېدی، وایي ښه یو بله جوړه کوه، یو ورځ مونږ له راکړه یو ورځ دوی له ورکړه، یو ورځ به دوی ستا خبرې اوري، یو ورځ به مونږ راځو ستا خبرې به اورو. نو که مونږ ستا دا خبرې خوښې شي، نو مونږ به ستا ملګري شو، ایمان به راوړو. د پیغمبر علیه السلام دې خبرې ته لږ یو کوټې د زړه هغه میلان پیدا شوي، فیصله یې نه وکړې، خو زړه کې دا راغله چې یاره دا خبره خو ټیک ده، یو ورځ به زه دې خپلو مسلمانانو له ورکړم، یو ورځ به دې کافرو سردارانو له ورکړم. نو ځکه خدای پاک دا مسلمانان کړل، نو چې مسلمانان چې نو دې غریبو سره به بیا په یو سب کې ناست دي، دا خو اوس پړه کې اوس ایمان نشته، نو قبر کوي لګیا دي. دا خبرې شروع دي چې دا ړوند صحابي نابینا راغی، هغه غریب په نظر نه لګي کنه چې راغی څنګه. نبی علیه السلام ته مخامخ ودرېده او ورته وایي څه وایي؟ ای د الله رسوله، یا رسول الله، الله رسول، علمني مما علمك الله. تا ته چې الله سخولي دي نو ما ته لږ وښایه کنه، تا ته چې الله سخولي دي لږ ما ته وښایه. ا کافرو ته خبره جوړه شوه، هو مونږ درته نه وایو چې دا خلک ځان نه لري کنه، دا د قرآن په ستا په مجلس په ادب نه پوهېږي، دا دې ګوره مونږ درته خبرې کوي. او دې راغې په منځ کې پکې خبرې وکړلې او زمونږ هغه مجلس یې ګډوډ. نبی علیہ السلام مبارکم لکون دے تندے مبارک درون شو، دے صحابی دے نابینا صحابی پرات لو چھے تا دے وقت کے سلے رات لے اللہ بندہ لگ بالتا ناس وے چھے ما دوی سلے رکھ پلے خبر اخلاص سے کڑے وے نو بیا بڑے خبر کولے. نبی علیہ السلام مقصد دا چھے دا کافر اللہ مسلمانان کی. فوراً قرآن حکیم کے اللہ آیات نازل کر حضور پاک مبارک لے زورن ورکی اللہ، عبس و تولا ان جاءہ الاعمى وما یدریک لعلہ یزکا او یذکر فتنفعه الذکر. الله رسول چې دا غریب راغی، اگر چې ګورې نبی علیہ السلام مبارک فیصله په ټیکا وا، هغه مقصد خدا چې دا خدا ما صحابه ری اوس نه رسته ته پوسته مسلې وکي کنه، پرې دا مکه سرداران می کینو لري چې دې ته قران او خیمه چې دا خدای مسلمانان کی. الله رسول چې دا د غراغی دا نبی نه صحابي نو تاسو ته مخوالو او تا تندې ورته درون کو، دی خدای لراغلی چې ځان پاک کی کنه دا گناهونو، دی خدای لراغلی چې ستاره نصیحت ته کی. او دا مکی مشرکان کافران چې دی بری ورو ورو کا وخت مردارا ولې دی نبی نه صحابی تنه مخواړه او خپه شوته. نبی رسول سلام ته الله د عرش نه خبرداري راوړي، نو دی نه پس چې بد دا نبی نه صحابی کله راغی کنه، نو پیغمبر علیه السلام مبارک بوته پاسې چې دی بال تر روانو حضور پاک مبارک بوته پاسې دیکھو پستر گلون دو. نو چرانیز دے بشو، نو پیغمبر علیہ السلام مبارک بوتا وے مرحبا باللذی عاتبنی فیه ربی، ہر کلی دی بی پا خیرالی اوستلی مشی دی بی آغا کستا چی دا آغا دا پارا زخپل رب ملامت اکڑے سا پا حق کزا اللہ ملامت اکڑے پا اللہ دو نگرانے او پا بسید ویتا حضور پاک مبارک ولی قرآن برکت دا قرآن خوشوازا خشتخ کل مزیدار تلاوت دا قرآن حکیم بے کون نا قرآن گولی دیر لوی برکات تی تلاوت کی دو نا فیدہ دا قسم دے تاسو چی روجہ یو سلیو نیسی روجہ نا تاسو وای چی خدا خودیر نیک سلی دکر روجی نیسی تاسو خبر دکر وری پدان روڑے بندے کی پدان اوبا بندے کی پدان خواہشات بند کی یرا دا دیر نیک سلی دے ولی یرا جی بڑو روجی دیر جاتی نیسی دا روجی دیر لوی عجر و سواب دے خا اس نبی علیہ السلام سے فرمائی قراءت القرآن فی الصلاتے افضل من قراءة القرآن في غير الصلاة چه کم سلی پا مانزه که قرآن لولی ده ثواب ده اغا تلاوت نا بهتر ده چه ده مانزه نا باری سوکه
یو صلی د منزل بار تلاوت کی یو صلی په منزل کې لولي د منزل هغه ثواب دی. خ قراءه القران فی غیر الصلاه افضل من التسبیح والذکر غالبا او څوک چې د قران حکیم تلاوت د منزل بار دا غي ثواب د ذکر نه د سبحان الله نه د لا اله الا الله نه ډېر بهتر دی. ځکه ذکر دا هم افضل دی بهتر دی ذکر دی خو د قران خو د الله خبرې دي. ها بیا فرمای چې ذکر او تسبیح چې دي افضل من الصدقه دا غي ثواب د صدقې نه زیات دی. بیا فرمای الصدقه افضل من الصوم صدقه د روجې نه غوره ده. او بیا فرمای الصوم جنه من النار روجه د جهنم نه ډال دی ډال تو کی روجہ نہیں سی جہنم دا پر ڈال دے جان بچ گئی نگور روجہ خود جہنم ڈال شو بہتر خبر ہے خود روجے نہ صدقے ثواب زیاد دے دا صدقے نہ دا ذکر او دا سبحان اللہ الحمدللہ ثواب زیاد دے دا غینہ دا قران تلاوت چ پمانز کے نوے آغاز زیاد دے او دا غینہ دا اگ قران دا تلاوت ثواب زیاد چ پمانز کے لولے نو وے دا قران تلاوت سونا غور شو فائدہ بکے سونا زیاد شو دا قران تلاوت کے دیر وی خیر اور دیر وی فائدہ دا یو صحابہ یو علاقی تا تلیو نو ال تا کیو زیک خیمہ لگو لیو خاگی تا پتہ نو اللہ دے پکے قبرو خود بینو خبر قبرو نا اکثر وارشن دیکی سیبہ دا زمکن ہے تبارک اللذی سورت آواز بورید تبارک اللذی بیده الملک دا آوازی بورید دا آوازی بورید حیران شو چی خدای دا زمکن ہے تبارک اللذی سورت آواز دا لال نبی علیہ السلام تے علوی مشکات شریف کی حدیث اللہ رسول اپنان کی دیکھم خیمہ لگو لے او داغی خیمے منتخو پتہ نو او داغی ندرز مکن تبارک اللذی سورت آوازم بولے ہی المانعتو ہی المنجیہ نبی علیہ السلام کو فرمائل دا دلتا قبر و خطا ستا پتہ نہ لگی قبر زور شی عنوان شی او دا تبا دی قبر نچی تاسو آواز وورے دا نو دادا انسان آواز دے پا قبر کے دن را تبارک اللذی صورت ملک دا تلاوت کی پا قبر کے ناغا آوازم بورے دے او دا تبارک اللذی چی دنو دا دا سلی دا قبر دا عذاب نخلاص سی پا سلی عذاب منع کی او یو حدیث پاک کی را دی چی صبح دا تبارک اللذی صورت تلاوت زیاد کی پا خواب دا مون دے مشرانو تم دا تبارک اللذی یاد ہو نبو یاد یو یو ٹکی دو دو ٹکی چالا با قرآن نور تا استاد نبی یاد کرے ہو را دو خواه کن یو یو تکی دو تکی بیا دول سوره یاسین سوره تغابن شو او دا سوره تون شو تبارک اللذی شو دا با اکثر خلقو تا یاد اس دا خلق یا قربان ولی نیاده چی دا یاد دم توب سندره او دا قصه پسی خلقو یادی کلی سندره یادی او دا تپی مپی یادی او که دا قرآن خبرشی یرا جبا می غطه دنو بود نو خبر میں دے پورے کولا چے دا قرآن حکیم دا تبارک اللذی پورے چے نبی علیہ السلام فرمائی جسو کے تلاوت زیاد کے چے دا سلیم مرشی کے نا دا تبارک اللذی با دا مرغے پا شکل کے راش او پدے لحد کے پدے قبر کے پدے انسان باندے پلے وزر خوری کے دا عذاب فرشتے راش دا سلی گنانگار دے اغیب والا عذاب والا فرشتو دی مرغی تبوی تبارک اللذی لمرغی پا شکل کی دا وی اقوا سے جی مندل سزا ورکوی نا زن اقوا کی مرغو پا وزر پا شکل اقوا سے مند دا گنانگار سزا ورکو اللہ تب درخواست ورکو چی اللہ دد دا ما تلاوت کردی دا زی لستلی ما نو بس یا خو مارا دی خپل قرآن نلرے کوا یا دل بازار نواتی نو اللہ خوی دا قرآن نلرے کوا دا خدا کلام دیکن خبری دیم سک بیلری کی فرشتو تب اللہ حکمو کی چی پری دوا دی بندر دی صورت دی تلاوت کردے دی عذاب والا مور کئے بند کے دی در تبارک اللذی فیدر قبر کی عذاب نہ دیکھنا سی دا پیغمبر علیہ السلام بیدا خلق راشی یا رجی نار نولی اگی اجی در روڑے درک نولی بل براشی یا رجی نار نولی اگی روڑے درک نولی نو لاور خو خدا چی سلیخ پل محنت کی خپل مزدوری کی خدا غین علاوہ روحانی علاج مشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
کم انسان کی صورت واقعہ پخپل کور کے لولی صورت واقعہ رکوٹے ہوندی صورت تے پر اخری سپارو سپارہ کے رکوٹی صورت سورہ واقعہ پخپل کور کے رو عرش پا عرش پا نشپی صورت واقعہ لولی نبی علیہ السلام فرمائی دا گوری دا ما خبرنا دا نبی علیہ السلام خبر دا وی دی با اچھرم نار نور نشیدی با موڑ سملی موڑ اللہ بڑوڑے وقت تا پیغمبر علیہ السلام وینا ابدن لفظ دے پا حدیث کی چھے اچھرم بم پا دا فاقاو لگا او تکلیف دا روڑے للوگی با پچھر تمرا نشیدی با موڑے تا دا نبی علیہ السلام وینا سورہ یاسین چھے سوک تلاوت گئی دو حدیث دی پکے کم انسان چھے سار وقتی تا سورت یاسین تلاوت کے سار وقتی من قرأ یاسین صدر النہار قضیت حوائجو تا دا جتونو اللہ پورکے یا صلیو یا دوارا تاو یا وجت مجدہ پورکے چکل دوا خشی دا یا فلان کی دوا چھے ما تا دواو کی زما جت دے دوا خشی دے بلکل بہتر خبر خلقوں نے غختل پکار دینے کانو لیکن دا پیغمبر خبر والے عمل نکے سار وقتی دے سورہ یاسین تلاوت کوا چھے کس آجت تیوی تا گورا چھے پدا گورا ستا کم مقصد پا دیو دی چھے ستا مقصد پورکی ہو کر پورکی حضور پاک مبارک دروخ کو نو آن یرا بعد وقت بتا تا یو شیع دا آجت کاری ستا فیدہ پا پکی دی انسان پا خپل خیر و پشر نکوئی گی ممکن نہ چھے آغا تعالی آغا وقت سر اللہ تعالی آغا کار پورا نکی ستا فیدہ پا پکی نی بل کار کے بعد فیدہ آغا بدل اللہ لاغی پا دے پورا خوچے فیدہ دے پکی بھی پا دنیا و پا آخرت کے لئے نبی علیہ السلام فرمائے چھے سوک سار دا سورت یاسین تلاوتو کی پا دا غر وقت چلے سمرا جتونی پر وردگار بھولک پورا کے بل حدیث کے رازی ہائے غیر انسان چھے غا دا سورت یاسین تلاوتو کی دا سورت یاسین دا غلب دون اجر اللہ ورکی لکا لس غل چھے دا سورت دا الحمدن ترور ناس پوری قرآن شریف ختم کری دا لس و ختم ثواب دل رب العالمین دا سبرا دا فیدی خبر یو سلی ویرا نشپی دا شیطان نتنگی دا غلغ دو دا داکو نتنگی دیس را بسکو نبی علیہ السلام فرمائی تا لزخ علاج در کم بہترین مضبوط وصلہ در کم زن سر وصا تا اگا وصلہ سا شیده اگا آیت الکرسی دا قرآن حکیم کے یو آیات آیت الکرسی رکور دو اگل آیات تکو دو مرم نچی سالی دی پستلیش آیت الکرسی چه سو کلولی دشپے رب العالمین برا دے دا کور حفاظت کتا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام صحابی پیغمبر علیہ السلام تا صدقی پا غنم و مقرر کلوی تا زکاة و صدقی دا بیت المال غنم رضی سوکے دیوی دشپے ناس تیمہ دیکی او غل وی سادر دا سی خور کو اپا لپو لپو غنم چی دینو آگر اخبر سادر ترا غرزے ورمن نہ میٹلو کلک پہ نہ مٹو نہ وچے لکھا تو شرمے گے نا ما تا گوری زنا ستیم سو کی دارو تو غنم غلا کے ای ما تے وچی را دا ما بچی دیو نار دیو او گے ماو فریادو نے شورو کنو پہ جنے فریادو کنو خلیت و سبیل کو بس میں چیزا پہ مخلی خوا وی سار چیزا نبی علیہ السلام مبارک مجلس ترال منو مانا تا قوس کئی ما فعلا سیرو کل باری ابو حریرہ عقیدی جیسے شو تا چی کم نیولی مجھے اللہ رسول نے فریادو کشکا حاجتا شدیدا حکایت و عیالا جب بچی ملی نو بس فرحیم تو ما پر رحم راغی نو خلیتو سبیلو پریم وی خبی گالا بیارا وی بس بیامی و تپورا کی ناس تو مجد نبی علیہ السلام وی نادا و بیارا دینو پتاک کی ناس تو مجدی سنگ راغی و بیاغا نمو تزولی خورا کلا کلک میرو نیو خدا دی بی خوباسا تاکوی جدو بیا نراز ما بیارا لی وی را بی فریادو نشورو کلد یا ما بچی دیو نار نور دیو دیرو گیم آو مجبورا شب سوکم نن می پریدا نن دی پریدم دا نبی علیہ السلام مجلس تلی بوزم خبیص بچی آکا تی بشی وی یرا بس نن می پریدا او توبی و باسی نو بیا با نراز ما چیزا دیرا خدا نو بیا می پیرا حمراغ پریم یہ حضور پاک مبارک تسار لالم ویس قیدی دیسا شو بیگا چی دینی ولی مجد اللہ رسول رحم می پیرا غیر دیر چیغی مغی اوالی و فریادون اوکرل نو بس پریم خو وی خب یا بیگا لرازی فرست تو ہو بیا میں ہوتا پورا تاک سرکے ناستم انتظار میں کہو چلی برازی ولی دکا نبی علیہ السلام فرمائی لو چلی رازی من وچی بیا زولی قرک لگلی غندی ورطوشم کلک میونی نن بلی نپرے احادا آخر و سلاس مرات بستا یو دلو این رازم بیا وین دائی دریم پختا نبوی کنا وی دریم اقدا خدای بی بس خدای بلی سلاسی دن نپرے نن پرے
وی خیر دیر فریاد او چغه ورسه وکړه مې چې پرېدم نه نه وی راته وی چې یار یو شیر ته خې پرېدم ستا په کې د دنیا او د آخر فایده ده نو صحابه کو د آخر په فایده پسې غریبانه انداز چې منډه به ورپسې وای لکه د آخر فایده را ته خېنو پرېدم وی بس وعده را سره کوم چې وعده مې د سره خو شابه او خیر اته د آخر څه فایده ده وی دا څه کار دی چې د شپې سم لینو آیت الکرسی لولو نو تر سهار پورې به شیطان در دننه نږدې کېږي شیطان نه بخلاصه کور به د غل غدو د ډاکوانو ماکانو نه په امنی بل حدیث کې داسې شته پکې الله به د کور حفاظت وي سهار وخت کې رالمه نبی علیه السلام راته وي څه دې کا کوي دي بېګا چې دې بیا نیولی و مې صاحب د دین یو ټکې راته پرې مې خو وي ما ورته وایي چې تا وپېژن چې دا درې شپې کوم راته او تا سره دا معامله کوله چې صاحب ما خو نه پېژن وایي دا شیطان و که نه خبیس دی راته ستاسو د په غنمو د غله کې ګوتې والې دی دله پلیتوله دی دله بې برکته کوله ولې دې پرېښو وایي الله رسول ما ته وایي وایي چې آیت کرسی وایه او شیطان به م نه نږدې کېږي او د غل غدو دی نه به م د الله محفوظ ساتي یاره وایي سړی خو انتهایي دروغجن دی ښه خطرناک دروغجن خو صدقه تا ته رښتیا وي خبره یې درته درسته کړې نو د شیطان خبره زمونږ دپاره دلیل نه دی خو د پیغمبر علیه السلام دا ټکې زمونږ دپاره دلیل دی چې رښتیا درته ویلی نو شیطان ته پته ده چې کوم شی زما دپاره د خطرې دی که نه او نبی علیه السلام یې تصدیق هم کوي چې دا خبره یې ټیک کړې ده زمونږ طالبان کله وایي وایي الکذوب قد یصدق وایي دروغجن هم کله کله رښتیا وایي نو دی خو دروغجن دی نبی علیہ السلام فرمائی وی تا تے رشتیا وی دا خبر ہے ٹک کرے دا دا آیت الکرسی فضیلت و برکت تے قسم دے اے تبا ویچے نخوض آیت کرسی یا دولشم او نخوض اس دے وقت کے صورت واقعہ یا دولشم او نہ سورہ یاسین یا دولشم او نہ تبارک اللذی یا دولشم ولی کہ جب ہمیں غٹ لور دے غٹ کوتک دے نشی یا دول اگر چی یہ قربان لقو بیا کوتک نہ دے غیا دولشم نشم یادول نو دا سورت اخلاص قل هو الله احد خطول مسلمانانو تا یاد دیگه کنه دام ندی یاد نا یاد ولی من پی موس کن تاسو موس پی کنه نو چی او دا دا کوٹی سورت سور اخلاص قل هو الله احد لولی کنه دا دی فیده در توخی دا خود اس دیشه کنه نبی علیہ السلام فرمایی که سو دری دل دا سورت وی سورت قل هو الله احد دری دل نو رب العالمین بولا دا الحمد و الناس پوری دا طول قرآن دا ثواب برابر ثواب ہوتا ہے جو تا دام نشی دوستے نو دا بستا کٹا کم زور تیا بے بد قسمتی بے بے دری دلہ چی دی دا صورت اولوس تا دمر اجر با اللہ در قیل کہ قرآن چی دی اول ناخر پوری ختم کری یوا دویم حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی ویچ سوق لس دلہ دا صورت کلو لس کرتا نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ بولا پو جنت کی وقت بنگلہ ورگی لوی محل نواتی عمر فاروق فرمائی نبی علیہ السلام دوید اللہ رسولہ وی اس خوبا مندان لڑی ری بنگلی جوری لیکن پلس کارتا یو بنگلہ دا نو داخل مندیر شی ویلی شو نبی علیہ السلام مرتا مسکر شو وی عمر دوم رتا نشی ویلی لکس عمر چی اللہ سر بنگلی لی دی نو چی ارکلا بنگلہ تعالی رب العالمین پا جنت کی جوڑا کی تا یو ٹکی لگوا رہے نو تب جہنم کی پروتے و بنگلہ پر پجنت کی کنا خدای بدے ولا بوزیم اے بنگلہ دل اللہ جوڑ کے پجنت کے نو تب کم دے کے ناستے اللہ وی بنگلہ دل جوڑ نو تا جہنم کی پریدی نہ تا بولا بوزی کنا بنگلے نو دا جنت اگ داخل دلم پک پخ پلا رال نو کم اس کم کچا تا دا سورہ یاسین یادی تلاوت دے تبارک الذی یادی تلاوت دے سورۃ واقعہ یادی تلاوت دے گنی کئی سم دا قدر تنی یاد نو قل هو اللہ احد سورت او سورت فاتحہ الحمد شریف دا خطول مسلمان آم تیاد دا ادی تلاوت کرو بورا اللہ با پی خوش آلے قسم دے اللہ پی خوش آلے کی جدا قرآن حکیم تلاوت کی اللہ و توجہ ورکی او پا دا سی طریقہ اللہ توجہ ورکی ادھا من گزرگان وی وچی تا دا قرآن شریف تلاوت کی نولکی بدا فرس کی چی ما سر اللہ خبر کی او دا اللہ سر خبر کی او دا قرآن یو خپل آداب دی گرداغی بم خیال ساتے پا دیم دا کوئی گئے قرآن چیتے لولی نو چھے گوتے ور اولی قرآن شریف لکھو بے او دا سبا نور کے او دس کے بے علا با گوتے ور اولی کہ بے او دس ہے نو قرآن شریف لکھو گوتے نور پورا چار آدام بکے مکمل او چھے پیادوے لولی نو
خیر دی کو دستی نمینو لستی شی ہاں کسالی پا لویا بیو دستی کدی غط غسل پی ولازم دی نو بیا بی پا یادم نمی خوک غط بیو دستی پی نشتا وڑا بیو دستی دا پی متیادی وڑی کردی دی بولی کردی دی نو آغا که پا یادو تلاوت کئی نو بیم کولی شی دی با گوت نور اولی قرآن شریف دی طرف ہو جی دی پورا دست نہیں کردی و یرا ادب ادا دی چو دستو کا دی ادب دی قبل تمخ کا قرآن حکیم الاول دان تحکید پوچت زیبان دی او تلاوت شروع کر او پا داسی طریقہ تلاوت شروع کر کچا تا تکلیف نو نو پا زور اب بیلی شی او کچا تا تکلیف ہو لکا سوک مطالعہ کئی طالبان دی یا بچے دی وی بل سوکو یا سوک بیمار دی یا سوک مریض دی نو بیا پا زور تلاوت نکی بیا برو تلاوت کی او تلاوت چکے نو کوشش ہو کچی اجاڑا او که جلا ندر دی نو دا قصد پکی دان پا جلا گونی کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ و تلاوت کونو نمکی دا خز دا کافرانو دا ما شمان برا تلو تا بیغوا گی خود نو یو زل بس دی تنگ شو دی کافرانو تنگ دی تنگی کنو دی روان شو حجرت شروع ویزم چتا بلوطن یو کافر را پا مخا کی ولا ورق ابو بکر سکے یا روی دا قوم می نپریدی پا دی مکہ کنو بزدم چی دا حجرت کن وی نستا گون دی سالی او دا مکی نا تلل دا چی تا مونگ برداشت کن را دا خپل کورتا دی واپس یا روی ما سوک نپریدی پریدی می نا آغا دی اراوس وی بزدی پا امن زمز امن در کم کن لکو زم پا دی قبائل والا قو کچی کم ملکی او چال امن ور کنو بس اپا امن شی زمان در کم بزد حضرت ابو بکر صدیق اراوس تو آغا دا مکی سردار پٹولو سردارانو گردید وی ابو بکر دیر خسلید دیر شریف سلی دی او زمون قومی سلی دی نگورا دی تاسو ولی زده سر ظلم کبی و دی تنگوی چی دی سفر کی بار علا نور علاقی دی وی دی دا چل کئی چی دی دا کور نباری دان لا چبوتر جوڑا کردی دی دون کاچا او پاقی لگیا دی خپل منز که یو قرآن لولی مونگ یا ریگ واسی لازم مونگ دا بچی زمون دا خزی مسلمان آنی نشی دا قرآن اول نو دی پی که دی خپل کور که دی منزون هم که یو خپل کور که تلاوت هم که مونگ ورده غگ نکن آغا سردار دا مکی را غیبو بکر وی بس تالی دا امن در کم خوکری پدی او شرط منز بم کور که او قرآن مدیم کور لولی بار بندر بم ویدی سورو دی منز بم کور کهو او قرآن ام کور لستو آخر تنگ شو بار خبر آواتا خوب خدا بیا کور بیا غدا دروازی مخی دا چکم چه بوتر جوڑا کلی واقعی تره ہوتا ہو منز بیا کهو پزور بیا دا قرآن حکیم تلاوت کهو دا خز بارا مشرکان رات لی وطا بودره دی ما شمان برا تل وطا بیا غوگی خواد او دا با جلل نجی با تلاوت کو دی دیر زیاد بے جلستر گو نوش کے بے دی اغیب ہوتا والا اغا طول سرداران دا مکی رالل اغا چا کم سردار چی دل امن ورکلو اغل رالل وی تا تخو من ویلو چی دا ابو بکر منی کا من خود دتا غگ نکو خو پدے شرط چی دی با دا تلاوت و دا قرآن پخپل کول کی لولی اخو بیا بار تروت و تلاوت شورو کو او من یاریگو چی کدی دا قرآن دا خلق و مخ کی لولی نو من پدے یاریگو چی دا من دا خد و معشومان مسلمانان نش راغ ابو بکر صدیق دا اچھا چا امن ورکلو ابو بکر تا تمانو وچ کور بدن نہ تلاوت کے بر بدر ما تعالی امن در کلو زما دا وجہ نہ چیدین تا تا خلق غگ نہ کی بس اس خو خد خپل دا یا ما تخبل امن واپس کا او یا کور بد تلاوت کے کور منز کوا اگر کور نے کہدل تے کہ ما تخبل امن واپس کا زدا امن نظر کوم تے پیشو دا مکی سرداران پیشا حضرت ابو بکر صدیق تو ورتا سوئی وی تعالی مخبل امن واپس در کو مال دا اللہ و دا رسول امن کافی دی اللہ و رسول من مالک کافی دی زبا مخریقا خدا نہ برداشت کو مم دا تلاوت او دا قرآن مم دل تب بپای دی میدان ما دلو قسم دی داغی تلاوت سر با کافر رات دل و مسلمان دل با دا سی خشتا و کل عواز سر بید قرآن حکیم تلاوت کو نو یہ تا تلاوت کیا نو پا خشتا عواز کو مزے دا زان جڑا گونی کا ورطا او جڑا اولا کی دا سوچ را ولا چی ما شرا اللہ خبری کی وزخ پل رب سر خبری کو دا دا قرآن حکیم تلاوت دا کسوڑا ولا جوڑا کا نہ قران بھی دتی بم نکی اک پلار روانه و دستی دین هم خیر دا قول هو الله و سوره دالولا کرا کوٹے بے دسے کی جواز اشتا تا کو ادب بیرتا دا قران شریف بو پکم کور کے چے دا قران شریف تلاوت کی گدا یاد ساتے مسلمانانو اغا کور تا بد اللہ قہر او غضب نہ رہے کتے وے چے دا ما کور دے دا قہر او دا غضب نہ بچی او دا ما پ کور دے اللہ قہر او دا اللہ غضب نہ راضی بس دا قران شریف تلاوت سمرہ چی پہ یو کور کے دا قرآن تلاوت زیاد کی گی ما شمان پکی لولی درس دا قرآن پکی وی بخبلا پکی قرآن لولی اگا کور با اللہ دا قہر او دا غضب را محفوظ ساتی دا ما خبر او کم کور کے چی دا قرآن تلاوت نکی گی دا بس پیری پہ دا اگا کور با اللہ قہر او غضب برا
نو پخپلا پخپلو بچو قرآن زدکی نما شمان بچی چی دی پدی قرآن زدکی او پخپلی مزدکی نمو چیز خو او دا اشپیتو کالی موزده او یو کالی موزده دیرشو کالی موزده سلوی قیم دیر نشم یادولی بلکل یادولی شی یو یو دل استاز سکین علی بزر او بزر باوایا تبورا یو میاش که بری جب اللہ پا قرآن رانو گی یو میاش که بری بیا قرآن شریف زدکلی اس نا پدی عمردو که یو لورو اس خو نشتا آغا دقسی ما مسئلہ کرو دی جمعی او بیا سمو دا پس مال راغی ما سر بزی او دا غلی دا تا مسئلہ کرو و ما پا اقا وقت خودی پا قرآن شریف چی دینو پا نازل شروع کو اوی ختم میکم ما سر بوزی ننوسو نیکو جمعگول نمیو کو الور سو دا عمردو که جوزی اجم دید مرد اللہ دیو بخی جمعگول لور دا عمردو که دکان جم دیدی کنا اگر جم دیوی نو اللہ دیو خیر ورکی زکڑی ری روز شما نیدی بلکل دا ٹک جم دیدی نو خدای دی جون ورکی والا خدای روز شما نیدی ای زیارت گل دی پلا نو خبر دا دی پوری میں خبر در توکر لا چه قرآن شریف دا بنه وی چه دی نشم زدکولی بلکل زدکولی چه وقتا ولی توجه ورکا وقت پلو بچو بانده زدکا حفظو کپا دی بچو بانده قرآن ورطور یاد او تی پنازیره بانده زدکا او دروه دی چه دا گوری چالم قرآن پنازیره بیجی دی مسلمانانو یو سپاره روزانه تلاوت کرو و یو سپاره بانده که رو رو تلاوت که نیمه گنٹا پی لگی که زر داره که شل منٹا پی لگی نیمه گنٹا شل منٹا سی شیده او دا جبر دی غیبتنا دا دی علت و غلط و نوستاتی دا موسی و پا دکان که پلارا پا پتی یو دی بل دی سوک دا یو سپکا و سوک دا بل سپکا سوک دا یو غیبت و سوک دا بل غیبت مده که خیر سری بیده بیده سل دار اصلا ناغی پا دیر که سلی روانی قل هو الله واحد سورت لولی ذکر کئی تلاوت کئی دا قرآن حکیم نرونو اجر و ثواب پکی دیر زیادتی اللہ ایده منگا پا دی جبا دا خبل قرآن تلاوت جاری ساتی زالا قرآن شریف کنا او زلو سپارو سر بس چلتو دی زمانه که دی بهتر طریقه دارا پا دی دور که چه زالا قرآن شریف کنا دا دی دری طریقی ویسل که یو خدار چه بو که خورده غد کانی و پوری و تلیو چه دا بو که خورده و آغا من زکا خلقو تا نوایو چه اکثر دا بیاد ابو نا روچه تشی او خلق اکثر پا دی ابو باندی و بخوریم که نو پتوتا آغا پانی لالی شی نو آغا بیا اکثر پا دی دیرانو مثلا دغا شی نو دغا من زکا نوایو او دویم دادی چه دا وسوا دا و ایره دریاب تا گرده نو آم نکی که زکا چه اکثر اغا ایره بیا مونگا غای پادت نشو کولی انکه دا کند پغالی نو ٹک دا اغا بیا اکثر اغا پانی واجو زیو چه تا گد من تلالی شی او دا غا بم اکثر بیا دیرانو نب تلالی شی و خلق دا رکی نو دی زمانه که دا قرآن شریف دا پانو دا پارا خطری قدار چه دا زالا دا خخ کا مقبره که چه تا ولا یو کند او کنو او بس اغی که خخ کا او یا چه که ملی وشی ملی نو اغا ملی تل حد تا چه تاسو کل تبه اولا گوه نو دورا که دا ورسر که دا تاسان طریقه دا دا ملی سر دورا که تل حد ندی خواتا پا اغا دورا که دا زال قرآن شریفونا یا زال سیپاره دا ورسر که خودش خود دا قرآن با کوری عزت کوه بیا دبی بنا کوه قرص قرآن شریف قرصی خیر دی قرصم قرصی قرآن شریف کسو قرص قرصی لکا آم سودا سو قرصی قرصو نسلی خرصولش او د یو خو څه د نکاح متعلق څه دغه مسله کړې ده نو دا مانه لږ ځان نه بیا تپوس وکړه ښه بعضې خبرې لږ په لوډسپیکر د ویلو نی یو سړي منښته کړې ده چې نو هغه د نظر شیخ غوښه وغیره په خپله خوړی شي یا نه نه چا چې بنښته کړې ده منښتي په خپله به هم نه خوري او نه به له ده بچي خوري او نه به مالدار سړی خوري نه به یې په خپله خوري نه به یې بچي خوري نه به یې مالدار سړی خوري منښته چې ده دا اللہ پا نم منختی کوئے خواہ بازی خلق دا زیارتونو پا نم منختی کئی دا گوڑا دیر لوی گناہ دا نظر عبادت تی عبادت بدا اللہ کے دا بندن شکوئی نظر دا منخت دا اللہ کوا ہاں ثواب کرے و خیرات ایتا نیک سلیتا یا زیارتونو تا بخین و بخلی شی و منخت نظر بدا اللہ پا نم گوڑے کوئے او چه منخت اوکے پی پخپلا بیم نخوری بچی با دیم نخوری مالدار بیم نخوری غریبانان بیم نخوری نو دا خوب یا دیر اگرانا خبری دیو جنز خلق دیم منختی مکوی و چې کله څه تکلیف در باندې راځي نو خدای پاک سره سوداګر نه مکوي کدا کار دیو کنه بدا کار وکم او پتا دم زوی جوړ کړم چې خیرات بکوم خدای سره سوداګر نه ولي کوي هغه سات خیرات کول خدای بدن تکلیف دفع کوي سودا مکوا چې را کدا کار مې الله تاو کنه زبدا کار سودا مکوا الله سره جوړې توړې مکوا بس نق خیرات وک الله بدن هغه مصیبت لري کی دعا وکړه.
پروردگار دم په حال رحم الله دا فتونو مصیبتونو بلیاتونو پامن کې وسات الله چې څومره مریضانی ته ولا شفا ورکړي الله قرضداران نه قرض نه خلاص کړي الله زمونږ د ټولو مسلمانانو حلال رزق نصیب کړي الله دا حرامونو محفوظ کړي پروردگار چې کوم مسلمانان د کافرو په تکلیفونو کې دي الله ته د کاغی دا تکلیفونو نه په حفاظت وساتي الله د مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کړي پروردگار زمونږ د دواړو جهانو ډېر خیر نصیب کړي الله دې مسلمانانو په زړونو کې چې څه حاجتونه دي شریعت سره برابر الله ټول حاجتونه پوره کړي چا چې څومره قدمونه زمونږ د جمعه ته پورې غشتي دي هر دنه چې څوک راغلي دي پروردگار ته ور په قدمونو د دواړو جهانو اجر او خیر ورکړي شین اسمان د پاره دوکه چې الله تعالی د رحم او د شین اسمان راولي او په مونږ الله د خپل قهر او د غضب نه رب العالمین مو محفوظ کړي او دا یو ټکي مې درته وي دا قل هو الله احد سورت دا هر یو کس ځان دا روز کې یو نصاب مقرر کړي چې سل ځله به خامخا وایي سل کاله ته ډېر معمولي شی دی ښه دا اوس نه په قصدو کې الله کې دا قصدو کې چې زه به روزانه یا په شواروز کې سل کړه ته دا سورت اخلاص دوله ان شاء الله دا دې باندې الله کې راولي ښه الله به اجر درکړي پروردگار په خپل فضل کې او د خپل قهر او د خپل غضب او د مصیبتونو تکلیفونو نه پامن کې وساتي او الله په آخر وخت کې په خپل دا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد